نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون عزیزان دا مغا باستے چھے پدے کائنات کے ہر چاہتا خدا خپل خپل نظام جوڑ کرے هر چاہتا بیا چھے اللہ پاک ورتا کم نظام جوڑ کرے دے او داغینا یو ذرہ بر اخوا دے پاشی نو فوراً ہلاک شی دا انسان نہ سوا ہر مخلوق جو دا اللہ پاک دا ذکر نا یو سیکنڈ غافل شی نو فوراً ہلاک شی مونتا بسخ کاری وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ رَبِّهِ اللہ وی چی پدی ٹول کائنات کے یوم موجود داس نشتا چاغد اللہ سنا نوئی سنا موجودات چی دی کدا دیوالو ندی کدا اسمانو ندی کدا زمکی دی کدا لرگی دی کدا ونی دی کدا مارغان دی دا طول دا اللہ سناو اس دیوال مونگ تا سشیخ کاری دام 24 گھنٹے دا اللہ سناوال عزیزانو میگے مونگ تا سخ کاری میگے ہم 24 گھنٹے دا اللہ سناوال بیاب و دیر طول کائنات کے جسم را موجودات تھی دا ہر جنس خپل خپل حکومت تھی دا مارغانو خپل حکومت تھی یو بادشاہی دا میگو
خپل حکومت ته یو بادشاہ د سلیمان علیہ السلام تخت په هوا روان او د میګو بادشاہ تمام رعیت ته حکم کو چې سړو تنه نوځي د سلیمان علیہ السلام تخت روان دی اسې نه چې هلاک نشي دا خبره هوا یوړه او د سلیمان علیہ السلام په دې غوږ کې وکړه چې د میګو بادشاہ دا حکم هغه ویل تخت کې دی چې تخت کې خو د میګو بادشاہ یې راوغوښتو چې دا زه تا ته ظالم ښکارم چې تا رعیت ته حکم وکړو چې سړو ته ننوځي د هغه تخت تیریږي چې هلاک نه شي بادشاہ ورته وایي چې نه صاحب دا خبره نه وه ما حکم میګو ته وکړو چې سړو ته ننوځي د سلیمان علیہ السلام تخت تیریږي اسې نه چې په دې تماشه شي او د خدای د ذکر نه غافل نه شي اندازه کوئ میږي ته وګوره تا ته څه شی ښکاري میږی چې بادشاهي نو داغه په دماغو کې الله پاک دومره قوت او دومره قابلیت اچولی چې د خپل رعیت د ذکر خیال ساتي نن د ځمکې په سر دنیا بادشاهان چې دي په خپلم د ټاپ بېدي نه دي او خپل رعیت ته هم د دین تلقین نه کوي الناس علی دین ملوکهم خلق چې دی هغه د بادشاهانو په مذهب شي نو زما عزیزانو بیا دا د شاتو مچۍ چې دي پدې کې کمپلیټ حکومت ته یو د شاتو مچای دای بادشاہي اوس بادشاہي خو په یو نظام چلیږي کړه دا غي لپاره غ نظام څه شي چلی دا غي لپاره غ نظام چې ده هغه هوا چلی داغه خبره هوا وړي او د بل په مزغو کې اچي داغه ټلیفون چې دی هغه هوا ده داغه د خوراک بندوبست چې دی هوا وړي او د بادشاه په دماغو کې اچي عزیزانو دې سيزونو تک سوچو کوي عقل بم حیران شي زکر مولانا روم ہوئی کہ ہر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی ہر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی یہ کارخانہ تو نے گھبرائے گا بنایا یا اللہ تو ہر شنا ستا کاریگری معلوم ہے هر شي ته چې ګور دا کارخانه د کائنات تا ابس نه ده جوړه کړې اوس ګوره آب روان کې اندر مچھلی بنائی تو نے آب روان کے اندر
مچھلی بنائی تو نے اور مچھلی کے تہرنے کو آب رواں بنایا. روان اوبو کے دے میان پیدا کری اور دا میان دا پارا دے بیا اوبو پیدا کری. اس دا میان زان لا حکومت تے پدر یابونو کی تیرے جمعو کی دے یونس علیہ السلام واقعہ ماتا ستا بیان کرے ہو دا میان و خیٹی اللہ جیل خانے جوڑی کری یو میے چورانے ہو کی بلتا حکموشی چی خوران اور تیرے کا ا میے تیر کی پخیٹے کی ہر سو ردی چی جیلی جیلی بے الٹی کی بیا پدیک مخلوقات کے باقاعدہ عدالتوں نے دی پولیس تے گرفتاری دی جیل خانی دی تمام نظام چے دے اغد یو قانون لاندے چلی دی بیادے ٹول کائنات کے چے اغا قانون کم موجود نہ منی اور تے غافل شی نو ہلاک شی. واحد مخلوق پا کائنات کے انسان دے چاغت اللہ ڈیل ور کرے دے ہو قانونی اور ترالی گلے دے پا قانون کے اور طرف فیصلہ کرے دا تاسو ٹولو سر فیصلہ شوی دا فیصلہ چکم خلق فلما نسو ما ذکرو بھی فتحنا علیہم ابواب کل شے سوک چما ہیر کی زما قانون پریوی نو فتحنا علیہم ابواب کل شے دا قسم نعمت دروازے پہ اور پرانیزم بنگلی دیو محلو ندیو چمنو ندیو چرگان دیو ڈنرو ندیو ڈین اٹل دیو گرین اٹل دیو شادی حالو ندیو. ہاں اس بزرگانم شادی حال تلاڑ بزرگان نمر گری میں یقین خود شادی حال تبوت لی فلما نسو مازو پا گیرو غاوی رکے گئی ماں گیرہ دا چیلین وی چیلی وی چیلے ہم گیرو والا لی جرے چیلے پی جنائی ارغمے گیرہ خود چیلین وی پا گیرو غاوی رکے گئی ماں قومدہ دے کارغا ہوندے پا ٹٹ پاس کے دو غاوے رکھے گئی نا دا سی مونگا خلق والا دھوکا اور کم ایمان درتا ہے خلق پہ دھوکا کم دا زمونگا گری چی دی دا گری ندی دا ڈیلی دی از طالب کی سمے در تو سوز والا کڑے ہوئے اور خان ورت ویلے ملا سے پہلے ہاں پہل سادہ گرا خدا کا تو ماں سپیدا لگائے خدا اگر خان ماں تا پتہ نہیں بولے وہ کدی گری ایمان تیر کو استاد سپید لکائے نہ دا گرا خدا او کہ ایمان تیر نکڑو نا استاد سپی لکائے تے خدا نو ایمان سر برستو کتے شی خود اس در طویم چی زمان دے گیرو نا دا سپی لکای خدا چی گیرو والا پا جنج کی دا بارڈر او دا پولیس او دا فوج پا بینڈ کے روانی
د د دې ګیرې نه د سپی لکه ښه ده کنه نه په دې جنجونو کې ګیرو والا رواني کنه څادر یې په دې ځای کې نو څوک یاره لاکه ده مالت ګیري ده نه ته خر بچیا تیر ورد کی جنگ تیرے دو تمرا گیری والا پکی روان واقف میں ہو چی بیارا باندھ رہا پیک شو کرنا سنگا چل دے والی مل ظالم بینڈ کا گے دو زمام زڑ کے دو چی ورتمان گٹ شما خوختی میں خو گے دے تو ورتا گٹ نش ہوئی وہاں تیل تالی دلے ہم ماں پتان زان زان پٹولو مال مالی دلے وے ویل سو کو جی بس کلی والی دا مڑے جوندے دے نستا سو مڑی دی خدای بنیادو بس ستا سو دا جوندی دی خدای کور روان پا ما خوی چا مرا پوٹو نکو پا زندگائی که دا چا وادتا نیم تلے چا رابانی پتانا که فیارو نکو دا چا دعوتونو تا نیم تلے چا رابانی پتانا که فیارو نکو دای ورک شای تب سے استا دعوت بچئی تب سے استا دواد اری جی بچئی ہوتا سوری جڑے نا شوٹنگ گئے تھے بارہ میں ڈم رونا یہی بارہ میں اور ایر ظالم ڈول کے بے پدی موتی مالت کے گول او کل کل بے پکیا گا مست ہوں دے تار شوروں کو منگ واڑ ہوا گا وقت نو یو مشکی ہوگا تو دامن ویل کا بیا ڈولکی تا گٹ سو ویل مڑ بدی کو تو چیز بارہ میں ڈولکی آواز وہ اور بس پکڑی دوش ویل خا بچیا بیا نہ گڑے بمبے تناس تے مشک ڈکی بارہ میں شوروش چی شوروش ہو دے وہ نہ گڑے گم تو دامن ہونا مانے کڑے ماں بیا چیو سات تیر شو نہ گڑے گم تو دامن ہونا مانے کڑے ماں وہ چا مستارے پکی شورو کو کنا نامش کے پزم کرو ویشت مڑا نہ چاپلار کو بدے ٹٹنگ او پگاڑے دو شہر مونگ دوبارہ میں ڈم اولا دیو ہاں ڈولکی تو نہیں شوٹنگ گے او نہ شادی حال روٹو تا تنگے دیش تپوش پرونی اور دخلے پھیرا رہتا ہے وہ کارڈ راؤڈ دس دیا بس معشوم آدھ دے یارانو ریت پریت شم خو سڑی را سر ناست یو سوش خلاپا می ورطا ویش ده وی و بس غگ می اونه کم مد خزا خدای تاو گو رای تبا بشای تو خدای قسن چه عمر لبا جاڑای وقتی طور خوشحالے باندھے مخا خوشحالے گا وقتی طور خوشحالے باندھے میں خوشحالی ردی انجام بداسی چی بیا بہ عمر لن تیری مادر تو اللہ وہی فلما نسو ما ذکرو بھی ما ہیر کی نفتحنا علیہم ابواب کل شے دار قسم نعمت دروازے پی اور پرانی جو چانے میں نے جوڑ کم آؤ چانا صاحب ناظم سے جوڑ کم ناظم نہ ہن ہن سے ہن ہن سے تے جوڑ کم تا سو گو رہی دا زمون کلے دے بالا مانے شریف تو کیا گا غصی گی چدا تو گل ڈنگان دی گل ڈانگان تردا گزے پورے سڑک کے ٹاکے والا گولے وہ مخ کے تاس اور شیلتا سندھو نہ ولاڈ دی پنزو پنزو اسکالا دا ٹول کلے چچا تک گٹھے دے اور دا سپری اور تبربندی نہیں ولی دی اگر سپری مارو تو سوایا کنا پنجو پنجوس کالا دادا سے بے غیرت قوم دے
او د بارامي دم خبره خو رښتیا ده کنه او مغه سړی دی چې پرون یار سکور ته وړي دي نن بیا راوتی دی مونږ بیا د بارامي ډوړکې شورو شو مونږ ورته ګډي نو خدای به چرې دې قوم ته ښه ورځ نه ښایي چرې نه ایمان دا پکار دے چہ دا خدای دی خبر تو گورے چہ فتحنا علیہم ابواب کل شے دا ہر قسم نعمتوں چہ خدای مال راکڑ چہ دی کے راست دے دی کے سراز دے نو الله وی دا زما امتحان دی زه ګورم چې اوږې یې او مور مې کړې او هر قسم نعمت مې دله درکو چې در مې کړو نو په دې نعمت دې شکر نه ویستو او نه ماته په سجده پرېوتې نو آخر کې زه در سره څه چل وکم اخذناهم بغتتن ناگہانے رہونی سب او دا سے مرض ورتا ہو لگوم چے علاج ہی نہیں دا سے مرض ورتا ہو لگو اللہ دے امان رکھے جموں یو پلو پدی مرائی کی یہ وڑا کو دے دانا ہوا دلتا علاج ملاجو کو ٹھیک شو ابیا خراب شوا لندن تے بوتلو لندن کی جو ٹیسٹو کو الدا کینسر دے لندن ہم پسترے شو اوڑا دانا جوڑا نشوا دا لندن نے امریکی لے بوتلو جا امریکی لے بوتلو با امریکہ ہم پسترے شوا او دا امریکی نے مر روڑو یو نیم کروڑ روپے پہ لگے دلے تا څه خیال دی چې دا پیسې به تا خلاص کړي دا دولت به تا خلاص کړي دا اقتدار به تا خلاص کړي چې څه وخت کې تا خدای را ونیسي الله دې چې ونیسي ستا هیڅوک خلاصولو والا نشته عزیزانو نن ٹول ملک کو گو رہی دا اللہ دا قہر پلا پیٹ کے دے ٹول ملک زے پزے در تخبرو ناراضی زے پزے چاویا ذرا پل ایران کے مڑشو پہ زلزلہ باندھے دمرا ذرا پلانی دے کے مڑشو دمرا ذرا پلانی ارے عورت دا رپورٹ کر اخبار جان سارا گھر جاؤ تو بچے مورے دا جنا سے خزاوا لیڈر دے کم یو چې ګوري وروسته دې سنبه تیر اخبار نیولې او روانې هره ورځ ګوري چې الله په دې دنیا کې خدای څه څه کوي نن د لندن وزیر داخله دی او که خارجه دی اگر اغلے دے دی یونیورسٹی دورہ کئی زمون دے دی یونیورسٹی نو دا لندن وزیر داخلہ کا زمون دی یونیورسٹی دورہ ہو کی نو سپے چی مونگ ایٹم جوڑو لو تنپری دی ایٹم دا پاس ہے مونگ نیولی یو سیکل مونگ تر اسا پوری نو جوڑو نو کدا امریکے یا دا لندن وزیر داخلہ دورہ ہو کی نو سپے تولی لارے ورطا بندی صاحب وزیر خارجہ سے ابراغل ہے وزیر داخلہ سے ابراغل ہے یا اللہ خیر کی دنیا ورطا بند او دا امریکی دا یونیورسٹی دا دا غد دورہ کئی دورہ دا چشی کئی خبر یہی پروگرام نن دا ٹول کافر ملکونو دا دے
چه ده قرآن نه ده جهاد آیاتو نه اوباسی ده ده اسلام او ده جهاد لفظ چه ده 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 قرآن نه لری کئی چه ده مسلمانان خسیان شی ده نور و ملکونو پشان نن خواهد یو چرت تی چا پا مسلمان که ده او خاص کر پا عربو که ده یا اللہ عرب دا سکے لکہ دا پیغمبر پا زمانہ کی چیو یا اللہ دا سکے لکہ دا ابو بکر و دا عمر پا زمانہ کی چیو یا اللہ دا سکے لکہ حضرت علی چیو دا غیگ بچی پی قربان کو دی یزید تی سرخ کتا نکو نن تاسو محرم پا چشی منائی الوا پا خکی او برو باسی چو کسی تا او بوس کی مامان تا گیمرو او غوگونه نخدا سور دی خلق او خوڑه چی جیدا پا کبرونو با چول سنگه دی او کور دی دی میر دین جمعات شا خدای دی اور میگ مات که ترو ستا سو پوی نشد دا زمونگا دا پسکای چی پا کور که ناستی دی دیوی وی پا دیوی کبرونو لگی او بوا چه وی مامان تگی مڑی دی وی که ندا زڑی پا ایمانی او ریدلی دی دی تا سو کور که دیوی امامان تگی مڑی دی نو با پخپل مڑی آچه امام تگی مڑ پا کربلا کی دی دوست سڑی توب دی دوست خبر آگا یا شربتو که بار کسی تیرو باسی ولی وی امامان تگی مڑی امامان تگی ندی مڑی امامانو پا غیر که ماشوم نن پیدا شوه او او غش اراغه او پا دی مرای که او لگه دو او امام حسین راوین راواغسته او اسمان تیلڑا که پیل خدا حتی گوره چه ننه پیدا شوه من پتا قربان کو امامان دیده وی اغا سپیرت اغا جذبا زان کی پیدا کول غواری چه کم سپیرٹ او کم جذبا پا امامانو کیوا کم سپیرٹ او کم جذبا پا بی بی زینب کیوا زمونگم سخزی دی کم سپیرٹ او کم جذبا پا بی بی فاطمی کیوا بی بی فاطمی تا گورم لکی گی زن کدنے دی او وصیت کئی کور کے چه زما جنازه ده ورزی اوچتا نکئی زما جنازه ده شپی اوچتا کئی چه ده کپن توٹا میم پردے سڑے او نگوری نن تماشا کوئی پا تندر دیو لگی دا ملک و خدای پاک دے زر چر تک اندو تاوالا کی یا دی پیرنگی تاوالا کی بیا چه بستے پا غلی پورت بحران کینو دا ظاہری دے اسلام نم خود چه تلری شی اسلام شرمیگی لگیا دے ارے خزیو جنائے تا گورا پتلون سٹائل پرتو گے جوڑ کو وائے پا ایمان لی دلیں گے نا چھ چالی دلی لا سوچت کر تام لی دلی زکر دے رنگ دیڑ دے ارے جنائے و خزی تا چھ گورے پتلون سٹائل پرتو گے جوڑ کو اور نن سبا بہو گورے چھ جنہ کو بم پتلون چولے اور اس تو نبا دغا دغا در تکی تا ملک دے دیتا دے اسلام ملک ویتا دا دے مسلمانانو ملک دے ان قریب گورے خد پتلنو نا چولو والا دی نو عزیزانو عرض میں داو چه پا دے کائنات کے پا عرشی باندے سوچ کوا او فکر کوا کینی تبا بشے فوراً سرنگون شا خدای تا کینی تبا بشے فوراً عمر لب جاڑے پا دے وقتی طور سیزونو غاوی رکے گا ما پا وقتی طور دولت غاوی رنش پا وقتی طور اقتدار غاوی رنش تا
تاسو وګورئ په دې 55 کال کې پرون ورته سرونی غږېده چې یا الله خیر وزیر صاحب تیریږي اوس یې څوک پېژنیم نه دام وزیر دام بل تیریږي دام ایم این اے صاحب تیریږي ایم این اے څه ته وایي میمې ته وایي میمې ته میمې پېژنئ د ښځو دا چی چې کومه میمه وي غټه او پای پکې نه یا د غسولو ده که نه ده چې بچی شوی او پای پکې نه دا میمې د غسولو ده که نه نو دا مینېګان اوس ده دی دي چې مخامخ در شي او سلام پې وانه چي زاروک شه نه دې منلی کېږي د اسلام خبره د دین خبره د قوم د خدمت خبره نه دې منلی کېږي فوراً استعفا ورکړه نه کوم سلیمان علیه السلام ته بلقیس توفه راولېږي واپس یې ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب عزيزان دا امغا بيان ده شكم ستاسو پمخ سو جمون را روان ده د دې بیان خلاصه دا ده چې دا الله پاک تمام نعمتونه چې څومره د مرګ نه پس الله انسانانو ته جوړ کړي دي اگر ټول نعمتونه به په یو شي باندې ملاوېږي او هغه شی چې دی هغه صرف او صرف عمل په قرآن دی عمل په قرآن نه نن دنیا غلطه فایده اخیسته ده نن عمل په قرآن نه صرف دا دی چې مړې وشي ختم ورپسې وکړي او په قبر یې تلاوت وکړي او په روژه کې حافظ پسې ودرېږي هغه به دا وایي جاز غوندې تیز روان وي په خبره به نه پوهېږي ختم ورپسې وکړي عزیزانو عمل په قرآن چې دی هغه
د تمام زندگی قانون دی چې ته د مور پیدا شې او د الله اکبر چغه درته په غوږ کې ووایي او هغې نه بعد بیا ته په خبر باندې پوه شوې نو ستا ټول ژوند چې دی هغه به د قرآن مطابق وي ټول ژوند حتی کې خبرې چې دي هغه به هم ستا د قرآن مطابق نن خبرې د دنیا واورئ او ویې ګورئ خو څه غول خوري لګیا یي الله وایي خبرې چې کې قولو للناس حسنا خبرې به ښې او خوږې خبرې کوي حتی کې تقوا دیتم وی چې چا درته کنځلې وکړې نو د کنځلو په جواب کې به په حسنا باندې عمل کوي د کنځلو په جواب ځکه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أغا ذو القرآن الكريم نقشدا داغ تمام جن جدي أغا ذو القرآن الكريم نقشدا أغا بسنگ خبري كولي د کنزلو په مقابله کې به جواب څنګه کول طائف ته لاړو دعوت یې وکړو او په بدل کې د طائف خلکو ماشومان ورپسې کړه او په کاڼو وویشتو حتی کې پڼې مبارکې د وینو ډکې شو جبرائیل علیه السلام راغی چې اجازه تو کچه دا طائف پی په بل واړو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې نه اللهم اهد قومی فانهم لا يعلمون خدای دوی ته هدایت وکړي انا پوی دی پوی بش د دې په جواب ایا بزرگ وای کنا چې سلام پر کې جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام پر کے جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام ان پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی اس یو سڑی سر دمر عظیم طاقت تے دا اللہ ان دی قوت ور سر دے ټول علاقه او دنیا کې مکول شي او دا غید پاسا دے چوئی سلام ان پر کے جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام ان پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی اور ادے بے کنزلی او
کولا بے دعا نن با مونگا دسیو او با کی سوک داس او بیا جلازان تا سووی تسمار خان تسمار خان تا دی کوئی لی مخامخ و کنزل دی ورطو کرد پسم پخده چه پا کلاشن کوپ دیولی ولی لکا کنزل دی ورطو نو کتابی دوسا که کنزل در تو کرد نو تا پرو خونن خطی کنن تب مسلمان ہو تب زانت متقی ہوئے زدر تب ایمان ہوئے او بیادر تب ایمان ہوئے یو سڑے ہو ما چرتا تقریقی ہو خضو پس خید تو ما عدد تے تلیفون بهو که جما بوچت که ما تبهل ستا خزا ستا لور ستا مور یه رضی راتا وی ستا غوما پیرای داسه داسه کب لا اله الا الله محمد رسول الله چه ما بورتا جواب که ویل جزاک الله نور موکا ما پر اون خطی خونا یوان میاشت دا کنزل ما تا کود فی الحال دی جماعت کے گوان موجود دی گوان که دا دکان پا خلقی یو سڑی ما تا دا کتری بچے ہوئے دا کتری بچے کتره دسپی بچی تا ہوئی بیا بار پدی سرک ما تستا خزا استا لور خلقو یاد کر ٹک تا ما پر اون ختمہ یوه میاش دا کنزل ما تا کود یعنی ما دام کولی شو چه تلیفون باند دوالا و تمی ویلی ویچی دا نمبر نوٹ که دا سڑه سوک ده استاسو دوا پا کار دا پا پولیس منی ولی وی سور لسکالا می کهت کرده وی نا ٹک عزیزانو پا دی کش پا گوه میاشتی تیری شوی کنزلی یوه میاشتی خو بیا بند شوی شپا گوه میاشتی پس یو زوان سره دی اغراغه او دمر دمر گیره و لا سراکو خسترگو کی او خیوه ما توی مولانا سیب ما فی غوالم سرات خوبوه نا مال نا ولزاغ دورانی مچا ما بتا تا پا تلیفون کنزل کولی ما تا وی مال خواز ما خز و لور و وما پیڑای بده چی ادول آغا تایی ولوزو مال تا ولی دی کولی ول خز می دماوا تا خزو پسی بد ویلیو بس اکیسٹ بچا گئی وارے دو زدی خزو متعلق میں ہم کہنا چی دری منی زی بورای نو اس کم دل چی گور دری منی زی بورای رستو کنو لی کنا ما پنالت اس گرو والا پنالت تی عمر گیر بے سپین پٹکے بے بساری بوجائے بور پسی ناس اگه تیزا سے لاسم تاو کڑے کدی سرکونو ای گوری کدی دروگوی وزمونگ اسلام
په ګیرو کې نه دی نه په پټکو کې دی. زمونږ اسلام نن دا شو کہ زبان پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا. زبان پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا. چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں. کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت. پختانہ پختانہ دا نیشنل والے دا پختانو حق وار پختانے خود ٹولی ڈمی کرے پتا کہ کر دینا نوڑے پختانہ تا حق وار. زبان پہ دین کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا. جب اسلام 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 اور پسرونوں کے دا کفر بازار لگے دلی. چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں. وہ داغ دا رسول اللہ دا زمانے منافقان دی چپترخ کے بے بوتان نیولیو ولاڑ بو پیغمبر بزی پمانزو. کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت. کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت. بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں. نن تا دا پیغمبر پا من سب باندی کفر کے نوڑے دے. وہ بت جن سے اڑتی نہیں اپنی ناک کی مکھی. اگر بت چا چاپ پوزا ماش مچکین انشی شڑلے. وہ بت جن سے اڑتی نہیں اپنی ناک کی مکھی. خدا کی شان یہ بھی ہے خدا کے نکتہ چینوں میں. نام دا خدا شان نندا لوٹ باندھے دا جنا سے بت چاپتے تو دا جنا سے پدے مخبانے اسے سے کرخا ہوا پپن اسے کرخا. دا لوٹ نہ بینک علی نی دکاندار علی نی بل سو کری ولی وہ دا قید اعظم مخ دے خراب کرے. کتا سو دا خدا مخ خراب کرے اور دا محمد الرسول اللہ مخ ہم خراب کرے اور دا بی بی زینب اور دا بی بی عائشہ اور دا بی بی فاطمہ حیام خراب کرے. دا لانت شا در باندھے اگا در باندھے اس میں کی گی اور جنا سے پپوت چا کر خوالے دینا آپ بینک کے منا لی گیا اسٹیٹ بینک کے منا لی کسی کر خط پہ ہوا. سو خیال رکھ تو عزیزان مونگا نن اگا دا پیغمبر دا زمانے منافقانی ہو پخلا لا الہ پزڑ کے ٹگ د پاس ابرگ پخلا خندا پزڑ بےمان ہے مسلمان والے پخلا در تو خاندی اور پزڑ کے در ٹاپ منافق و حرامی بھی. پخلا خندا پزڑ بےمان خلب مسکئی کی اور زر کے بیدر تدائی چکڑ بدے مرداروں. عزیزان و مون با علا مسلمانان کی گو چی مون کے تقوارش او دا ہری گنا دا تصور رمضان بچو ساتھ
اغا سڑے چراغ ہے او ماتا بے چی کنزلی کولی گرے پریخوان ماتا بے چی دا خز دلاسا ماتا کار کولی اس ما فیل راغ لیم زما پخپو پریوات ویلی تبلیغی جماعت والا زمون جماعت تراغلیو او اغی سا خبر اوکڑے بٹول اشپا میں پجڑا تیرا کڑے دا او اغی سا رمی بیا سی روزاو لگولا بیا سنوی اخترزو تلارم اس رانا داشا جوڑ شو اغا خزل میں طلاق ورکو چتا زما اسلام تبا کڑے ہو او زما دین دے تبا کڑے ہو خزل میں طلاق ورکو مالی بچی دی ویل شکر دے بچی تی نو صدی کڑا مال ویل لالا اور کش وقت دے خبر کم قاتلے نو زما دیدانو تقوی خ خصلت سمودہ پس پا بل سڑی اثرو کی او بیادا سیو کی چدا غی مثال نہیں زانونا خاورے کئی کنی آسمانی آفتونا در باندے را روان دے آسمانی آفتونا سو مورد دے دا زلزلی گلچونا کی گی بیا بیا سو مورد دا یورپ ملکونا منتخکاری اور دیر پا مزو کی دیو اور دیر پا خوشالو کی دی ننچ پا یورپ ملکونو باندے کم قہر نازل دے پر ان پکی سر لس پنزل لس دماکی شوی دی زرو نزیاد خلق زخمیان دی اور دو درے سوا پکی مڑ دی نن با دا یورپ پا دو ذرا کورونو کے غوغا و ویرونو جڑاگانی خدا کولے شکنا کنی شکولے دشتے با پاس پا کوٹا پروتے او دچا پا کور کے با مڑے شوے ڈزی بکی گی دے دلا قوم کے چوادی ڈزی کئی چا ڈزی چا سر ٹوپک تماچا نہیں پٹاخی خلاسی بھی دا دکانداران دا پٹاخیا لے کان ہوتے ہلیو ٹاک ٹو ٹاک ٹو ٹوڑا پتے ہو بو نہ کہ چچا کروا دی ہم یا اللہ دے خلق تا دا خوشحال ہے مخ مخ آیا تین خمون دش پہ خوب نہ شکوڑ تا ہر وقت پغم کے خدی ہر وقت نو پروت بھائی پکٹ کے او ای گولای براشی او پدا تندی بول لگی او دا سٹ نبدیوزی چه کور دیرا خبری گی تب بیا مڑی پا او ای گولو دیر خلق مڑی دی کنگی خدا دسم کولیشی چه دست با پیو مالت کیوشی او گولای بستا کور تراشی او تب پیو لگی نن سویم اورز دا چه دا زلزلو گرچون شورو دی کہ اللہ پہ یورپ کی پنزل لس دماکے کولے شی اور دو ذرا کورونا پا غم اختا کولے شی اگا خدای دیرش دماکے پا تاکم کولے شی تو پس اگا ویرے اس بیا در باندیا فترہ روان غوخہ با دے چرتا غٹا خوڑا 100 روپے کلو غوخہ شوا خدای دے 100 روپے کلو وامین نہ ٹول وائی خدا بے خوبا سا وقم خواہ را جوڑے خدا دے وقا پہ 100 روپے کلو کہ ٹیکا سوک نشی پڑے دوڑو بورے پہ 200 روپے توڑا ہوا وہ 270 روپے توڑا 200 روپے توڑا دوڑو اس ببیا اما کا چلی چ پلے انہوں کے بلاڑی ہے 225 روپے بم ور کے توڑے تب انتظار ہم بیا در باندھی دوڑو قہر روان دے
د مسور دال با په خوا خلکو د غیبه د وجه خوړه پېتی به کوله زما یاد شي زب پلار سره تلم په دریانې سیر غوخه وه هغه غوخې سره به دومره واز د ورکوله چې غوړی مړی خو چا پېژندم نه دلته پاکوان دی بناسپتی دی پتن پتی دی دتن پتی دی دا بار دکان وګورې صاحب ټیمان دي چې دا خلک دي مونږ په خپله وو لارې اوس دا پته درته لګېدلې ده چې یو ټینکر والا ما ته وویل د هغه سورلس ټینکرې دي چې کوم د کراچۍ نه غوړي راوړي دا هغه ټینکرې دي چې پټرول او ډیزل پکې راځي او په دې ټینکرو کې دا بناسپتی غوړیم راوړي دا نن چې د خدای په قهر اخته یې کلم کونه خوږېږي کلم سر خوږېږي کلم سپېږمې خوږېږي دا ستاسو خوراک پټرول او ډیزل دي په هغه ټینکرو کې راوړي د دې سر وې چا کړې ده اوسه پورې خبر هم نه دي که په سوکای باندې لاړی راشي یا دغه راشي بس پولیس ولاړي څه شی دی پکې اسم نشته دي اسم نشته ها ها ځه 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 مزه پتلون کې جیب کې لاسو منډي بس څه پوه شوې دې دغه لا تکړه دي چې د چایو ګنده ونیسي کسٹم والا هم دې پسې ګرځي پولیس والا هم دې پسې ګرځي د چایو ګنډه وګوره قانوني لاس کې واغستو د چایو ګنډه یې په سایکل تړلې ده خدای دې کور لوټي لوټي کا پروردګار دې په چلو کې مه کا خو په سل روپۍ کرایي راوړه دا تورې چې تاسو څکې نه کوم ملک چې د ظلم دا حال وي چې غریب سړی به د تورو چایو تړم په سایکل چاته دکاندار ته نشي وړی ولې په دې کسٹم نه دی ورکړې ا د کسٹم پیسې بیا چرته استعمالېږي ا د شاهانو په بنگلو کې د شاهانو په سرکونو باندې د شاهانو په لینکوزرو باندې د شاهانو په پیجارو باندې هغه د کسٹم پیسې چې ما نه والي هغه بیا د شاهانو په بنگلو استعمالېږي اوس بیا ګرمي رااله دې پکی ته بم ته نشه کېناستې پکې چلے دو زره روپۍ بل دو نیم زره روپۍ بل درپسې راشي بیا چې زمونږ دری جمعات بل کم راشي نو ټول جمعات اتختي دې ته مسجد هلاک بیا وایي ښه دا مسجد هلاک دی د دې مور او پلار نشته د دې څوک نشته بیا ورپسې چندې کوه خیرونه غواړه او دغه کوه خان ته چې وویل چې دا بجلی د جومات بل راغلی دی کټ کوي چې کټ کوي دا بجلی کټ کوي د جومات خان بیا دا وویل بجلی به نه کټ کېږي انشاءالله ستا سر به کټ کېږي عزیزانو دا خدای دا عظیم قهر پا لپیٹ کی ای دا عظیم قهر ننور شا دا بالا مانای چوک نا دا دبگرائی چوک پوری دا سرکو گورا دا دی لکون روپای فندون آغست شوی دی لکون روپای فندون تی جماعت نا جبارو دی دا کساو گورا خدای ته پته ده چې زه څومره په تکلیف د موټر نه راځم او څومره په تکلیف بیا ځم ډېر مې زړه ته وویلې چې یاره مه کوه بس دلته د جمعې لمونځ نور نشم کولی خو ضمیر مې نه غواړي نو عزیزانو تقوا نشته تقوا نشته نن پاکستان د غوښې ډېری دی او مونږه سپین
او کم سپای چې د غوښې په تیکه کې خوله ور ومنډي هاتي بیا څوک ویستی نه شي. موږ سپي سپي که تاسو وایئ ته خو ملای ته به ښه سړی ما دې لا خدای په بېخ وباسي زما زه یو کیسه مې درته کړې وه چې جمعې شپه وه ملیا له چا وظیفې دغه راوړې وې ده بلا ورته وایي فاتحې دی د جمعې په شپه لاس اوچت کړي دا ښځې دا زړې زړې نه دي لاس اوچت کړي یا مړو پسې ارواګانې راغلي دي پاس په بنېره ناستې دي د هغه د اروا بېړه تباه ده خدای خبر چې کوم جهنم کې به پرته وي ته په بنېره ناسته ده لاس اوچت کړي که ارواګانې راغلي چې دا فاتحې والي ولاړ شي زر یې جمعه فاتحې راشي په جومات کې صاحبه خور واګانې او ډبلې ډبلې روټۍ په دې کې یو مومن راغی امام ته وایي چې ملا صاحب هو گیا ما نو دی ورته وایي چې چت ملا چترالی و بیا هغه ورته وایي وګیا ما چت مال خو لږه ورکه که نه یار وګې بوی نه چې دا رانی بیا مخته کېږي بس کونټه یې تلاس کو ورپسې منډه کړه مخکې منډې ورپسې منډې تاسو خو راشي لکه جمعې په شپه ما نه روټۍ وغواړئ په دې جومات دا قاري صاحب هم په ټکي وژني که نه توبې اوباسا دا مونږ چې لږ ښه یو وسم نشته قسم په خدای ده وسم نشته چې وسم پیدا شي الله دې امان راکړي نو عزیزانو چې وس دي وي او ګناه ونه کړي چې وس دي وي او ګناه ونه کړي اخري ټکی واورئ الله وایي تقوا څه ته وایي ولمن خاص